ګوره دي چینل په حق لازم دي ټیم په حق لازم دي دي پر راه حق لا بدې سره اوس په خبرې اول خو څنګه چې ما سٹارټ کړو ول چې سباون چینل ټول ټیم او اساس زده سر کم چې د دې پروګرام پروډوسر دي نو هغه چې زاته مشکورې مړه زاته مننه او د زنه هغه زما ریسپیکټ کی او زه هم د هغه ریسپیکټ کوم او ان شاء الله هغه په ما امید لرم چې داسې به راغاړي او دا نوی چینل دی الله کې چې سباون چینل دی ښه آباد لري او ښه کامیاب شي ان شاء الله ډېره مننه جی ګرانو قدرمندو بالکل سباون چینل ته به موږ دا بیا هم رابلو بیا به هم رابلو دا زموږ قدرمندي سندرغاړي دي او هر پروګرام به زموږ کوشش وي چې موږ ښه سندرغاړي راغواړو داسې نوموړي سندرې هم وسره وسره نوي سندرغاړي هم ځکه چې نوي کل سباون غواړي چې هغې ته یو ډاډګیرنه ملو شي چې دا چینل نور مخ په بره لاړ شي د خپلو سندرغاړو په حق لباندې قدرمندو پتلو تلو کې به موږ د لیلا نه یو سندره بله هم اورو خو اجازه د تاسو نه واخلو ځکه چې زموږ ټایمنګ داسې دي او د راتلونکي پروګرام د نغمزار انتظار کوي اوس خپل قربانه خالد یاسمین له اجازه ورکړي د الله په امان ಚಾರೆ ಬಸ್ಪಿನಿ ಕೊಂತಾರೆ.